په دې اړه بحث کړی و چې که ځینې ستونزې پیدا سوې، ځینې ربړې پیدا سوې، ځینې نه همغږۍ پیدا سوې، نو بیا اړینه ده، مناسبه ده او ښه ده چې موږ د خوب ځای د خپل ګډ ژوند له ملګري یا ملګري سره بیل کړو. اوس د دغې خپرونې له خپرېدو وروسته ګڼو دوستانو دا پوښتنه وکړه چې کوم وخت بده ده ښایي، دا خو ښه ده، که دا ستونزه پیدا سوه، که دا ستونزه پیدا سوه، که دا پیدا سوه، موږ باید د خوب ځای بدل کړو. څه وخت بده ده، څه وخت ښه نه ده، څه وخت موږ باید کوشش وکړو چې د ګډ ژوند له ملګري سره د خوب ځای بیل نه کړو، او کوم وخت او کوم بیلتون زیانمن او له بدو پایلو عواقبو سره ده. په دې اړه نن دوستانو غواړم 2-3 موارد ته اشاره وکړم. لومړی دا چې کله چې خاوند او میرمن د عاطفي ستونزو په لړ کې، یعنی د مینې په مینه کې عواطفو کې د بحران او ستونزې په راتګ میرمن او خاوند غواړي د خوب ځای بیل کړي. دغه بیلتون ښه بیلتون نه ده، دا بیلتون ګټور بیلتون، مؤثر بیلتون نه ده. دا بیلتون زیان راوړونکی، بدبختی او بدبختیانې زیږونکی بیلتون ده. یو. دویم، کله چې د خوب ځایګی د یوې ستونزې په اساس رامنځته کېږي، مثلا د یو خفګان په اساس، زه له تا نه خفه یم، اوس د خوب ځای بیلوم. دغه بیلتون یا دغه بیلوالی زیان رسوي دوستانو، دا ښه بیلتون نه ده. دا بیلتون خپل هم ښه بیلتون نه ده او پایلې هم بدې دي، ناوړه دي، یعنی دا ستونزه پېښولی شي. دریم بیلتون هغه بیلتون ده چې تاسو یې د یوه محرومیت یا محروم کولو په اساس رامنځته کوئ. زه تا سره نه ویده کېږم چې جزا درکړم، زه تا سره نه ویده کېږم چې غچ واخلم، زه تا سره نه ویده کېږم چې تا پلانی کار ونه کړ، زه تا سره نه ویده کېږم چې معامله دې صحیح ونه کړله، یعنی ما تا ته ویلي و چې دا کار وکړه، تا هغه کار وکړه، اوس چې تا هغه کار وکړه نو زه معامله کوم، زه نه در سره ویده کېږم یا نه در سره ویده کېږم، یا دا تصمیم میرمن نیسي یا خاوند نیسي. دغه بیلتون یا دغه لرېوالی ښه لرېوالی نه ده، او دا بیلتون زیان راوړونکی بیلتون ده، یعنی دا بیلتون زیان رامنځته کوي، تاوان رامنځته کوي، او هر نارینه او ښځینه باید په دې خورا هڅه او تلاش کې واوسي چې دغه بیلتون رامنځته نه شي. دغه یوازیتوب او دغه بیلتون په دغه شکل او په دغه عنوان یو بل د خوب ځای سره بیل نه کوي، ځکه چې دا ګڼې ستونزې او ګڼې ربړې لري چې بیا به په روانو خپرونو کې انشاءالله وشاربو.